Le Mukadder Mane, Lagadir Mir, Deputy M. Chakima Mutalbiwe, Bahaga Shawan Mutalba, the Rav Anwarwa, the Agri Wamar Dun Insanwa, Chando, the Savina Pistolo, O Haster Yabamasi, Dase, the Darda, O Bebona, the Lama Rai Adalat, the Kato Kaidi, Avana Nasud Garzi, وتغي حکمران مونتا ترى ده شرم خبر ازو چه ده تا لوس نشي اچاولاي ولتا ده تا پروتوکول ورگاوی لگا چرنگا ده ایو منشتر وی یا ده ایو بل داس متبار سایوی نو ده پشتین کم ده اسیایی چه ده اوان وردا بزر نظر گرفتار شی و دختان ده نمجبوراوی چه میغایا وطان جمکی میغایا دارو دین آور تبلیغی دنن ریز پر د پښتون تحفظ مومنت په جلسه شه یو اګم لا هنو د متشویه مشتا سیای چې و دختم د نسی خوی چې و چا ته د پښتون لوس وچوي یا د پښتون په څاپ سه یو پر د زهر بار اوخلی نو تا لنګ مارو به رو خدای وي تا لنګ مارو به در خاطرشتي دا ویډیو زیوتا نا زیوتا شهر کې چې څوک پښتونه دا ویډیو ویني زیوتا نا زیوتا شهر کې ستای چې کوم بارود مانس دي مېز مېنې نا ورسای ای اته نا کوم ډېر تا غیر دای اته نا کوم ډېر تنګ شوای دای اې وی سفر هو دې مې را دې مې نه صفوی دې نه دو کړی وې ستا غشل شپې مې اشتوال یو اداسه دردناکا وکیا جوړ شولا دوستول تا و پاتاوی چه دا یو ساری دو بچو موراتل اگا یو بچای خی پا مکاز اخمی شوای و اچا کلا مولتا یوار و پاس روغای پا کورش امس که تامی دقی بل بچی پشتنا وگرا برتاوی و چا خو پورا تانه دا رو غلای نو اگا بچای مس که تام پشو واتل بچی لی وگر زاولی سپی پلا گیاوی من ده دغه پښتانه غوشه په سپی بنده هرو خارو خواله په یوه کلومیتر شه یه پی کچتای په یوه کلومیتر شه ده هر میرو سرا مشتاوا و اگه بچه ده پا اوز دوا نگلیو لحظا زخبل ده اسی آیو چه ظلم خوبا چوک ویا ای چه نیده کرای آسه و مختور کو ده اسه ظلم یه کرای دای چه پا ظلم یه پنجی ده کریدی لحظا مجد اسی آیی چستی دا در دفت پشتانه سرا سرم نکاوی میرز دا ماف کو میرز با پیغوری و ککلا ماف نکو ما منظور پشتین نر پشتین تا کچی را میشتا ویایی چه و سمندر تا ما ورزی پشتانه ور ورزی و تا منظور پشتین که میشتا ویایی چه چه پک پسر را اخلی پسر را اخلی و جره در امر بری الان پشتانه بود کو دا ویډیو زیاته نه زیاته مخ شهر کې نت باندې نت صحیح چار نه کو یو دا لا په کومر باندې شوی دا مشکی په دې کې نه نه په دې ویډیو شهر کې زیاته نه زیاته په پښتنا بنا شهر کې
فیصل غازی به قرآن قسم ده پارشه ای پشتنه ده سر سادر غازی ای ده پشتنه ده سر سادر غازی ای توریاله بهادر غازی از غای ولار ده دشمن سترگو که ای شاه فیصل بختاور غازی ستا پر اطلویم دیر خوشحال میکنی ستا پر اطلویم دیر خوشحال میکنی کم ده دلنم استقبال میکنی دیر درنو درنو الفاظ سرا سٹیک کرا وارڈا مننگیال بیٹھنی وقتا وقتا نن نشپ زیر زیر او گورا لازوانی ما وقتا نن نشپ زیر زیر او گورا لازوانی ما ما دا ہر ظالم پسر چھئیش دا افغانی ما شروع کوم بنامه خدای چدیر بخشون که مهربان ده او بناغوانا لشیطان نجلی چه طول عمر انسان ده دو کور کرده ده اما ده پشتون وطن لگود گون نراغلو ملمنو بستیج بانه ناستو دیرو شاغلو مشرانو خویندو ارورو همزولو کشرانو اسلام علیکو طول ناول مخبل خاوری طولو مرمنوتا از رو نتلا شر اغلاست یایو بخیر اغلای یایو علا مراولا او بیا لکه چرمی چه تاسو تپاتا دا چه یو کال پورسو خود پاکستان ریاست او ریاستی داره دی چلور سوا چلور بانده چلویشتو پشتنو دی محکوم و قومو بے وزم خلق و قاتل دے نکی بلا شہید قاتل تا دے ریاست کشپنائی آسینا دا دے ریاست مرمدا ایسی غوڑی بے اتکنو سپریم کورٹ تدرو دی او دا پشتانے نارے ورکوئی چی بلا انصاف غوڑو بلا دے نکی بلا شہید کورنے تا انصاف غوڑو اے نکی بلا شہید مور جہید پروادے مشر منظور پشتون مشتا مشکارت کوئیم موازی خواهم بازوی ویل چه دکی مولا شاید امازوی نلا خالیس آواز ما پشتانو دور بخشلی لیا که پشتانه گتی و بای گتی که پشتانه نکن گتره دوم را بغیرت و بیده بیخی پتون را بگتی و انشاءالله من ما دو موازه کن من موازه کن دکی مولا مور سر وازه کن دکی مولا بجور سر وازه کن چه در چون پر مولا شاید نکی مولا تا انصاف نیا ورائی تری خواب پر مولا بکرارا نکشه ایم انشاءاللہ دولو دا نوستا دولو سنو چکو ای خواب مولا منتر نو دمرا وچا سوا چشی ایس کیو تپا دو نگیشی چی دا دمرا نکشه ایم دمرا نکشه ایم مرمرا دیسارا دلتا ریاستی پر ماشاہر ساتھ دیدی تو منازل شیعہ گروپ ساتھ لگا تو مردیان پر شکائی مروت پر شکائی دیکھانی پر شکائی پر مرکائی ہے آئی دیا آسان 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 چون کوشه دو مکروش اکشه نوری دی او ازت پر خلق بی بیزت کئی بی مرکئی ہے بی شکئی ہے مجھے شدید مزمت کرو او یا سب کا مشکل کرو چی تر چون پر اعتادات کندی دا پر مشاہد کو ساتے دوری پر امرا بکرارا نکشه نیو تر چون پر اے چی پر پشتون وطن مجھے عمل دی رہا وستے پر پشتون وطن مجھے مشاہدی دی رہا وستے تری رہا مجھے بکرارا نکشه نیو مرکرو اے مجھا اے جنڈول بازار وورکان او اسو چے رنکرانا جماعتنا شایدان کردی تر وسط پورے دو شرمیشی گا کلے گا رامزی آگردیشی تر وسط پوری بات آگا دا چھوکرے دو برا شرم بارا وسرا وسرا
وجه ایبیس دروازه پره سرکاری معلوم شد سرکاری کو سپری شد پاتری اگر تر که من گیجی نه ایبیس تسی نی دکو رو نبود تجولی و دست بگم مجنون گسوم ازش کنه و سر و سر خبر ختم خو نکومنه گریم مزورو نکومنه خرید دوی تتا کنسن مرسپور کنسن پا دوی تان شه بجلی که در رستا امون دیم لاورت بجلی برا سوره و تان تانا بجلی برا سوره پا دوی بانی ما مجا انشانه را اوزو پا دوی بانی مجا چکیجو امون دو با گومنه تلی بیناویشی ایده امون شدید مزمت کنی و سرا سرا دیتا امزان دیم چوه تتا میسویدی چوه تانا مزمت کنیدی چمی جاو اصل وسط پر جور کنه مرا او ریز را سرا با کوئی باریش ہے گروپ رائز کنایا کوئی باریش ہے دے ریاستی پر ماشانو ریاستی دارو ایتا یا گروپ یک جور کنایا آپ خالق بتن گئی شریف خالق بتن گئی وہ بھی نہیں ریسو ریاستی دارو پر آئیو چنور دن آبن ماش ہے دا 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 ریاستی پر ماشان مشروع کیا سنا بادرات در مصر پر امیدی بی
La de bade la de hutreja de mij haga chalai khalak na priyas nam chalur chava chalush chalur chalush kasun dam kare di da ga ekral karai nai da de malani di chada mud kare di khuda ya dalat ta phaga darwaza na nawaji chap kima darwaza bane jaj na nawaji Ce acord de dunia de sa o latină ne da actai? Ze țărângă pe de bănei e chinua că? Ze țărângă de aici tăia aici ze tută în saftă că vă? Ce de damra în sanune ca til? Damra de oazirazăm protocolul ăsta, de armiciv protocolul ăsta, de sădăr ăsta, de bălcean ăsta, le cadace în sanune făcute bănei veșanii de ea că halcă dai. Mângărie, de dat Pakistan îți rima habără de tăcă. Ce că la pe Afganistan ce de tare bună hacumatua, de dat mi-a valit mea țuca sune, gala-i tăștavăla i-o hustă, a răgăvări e brăcăla i-o. De dă cas, pe armic ce țuc vidi, pe Pakistan ce, a răcas e pe hust că văniu, lus ce e vătă-vătă-l, de dat mi-a valit mea e mult plurmer vălajăl. Ara casi o rata pe tipac bine, da se hal că ce fac călai văl că danan, da se mărcă, o nan rau anual văxa, de tu pa de la tina ce dai plăsiji, de tu pa insap ce dai drimii vă văzi, de tu acum tina de ta protocol de cari, pa vala, ce rau anual dai, că bagi o te, că harțuc dai, pa vala că prideși de ne Ce tu stai să tărăchea, ti ce are tărcavă?
خطوص دې دغه خلاف دې دغه خلک خلاف او ما او چګاوي مو ورته ویل چې ترکیاتی چارو خدای وال هندې ریدي کاسپولی نه دي کاسپتالی نه دي کپیلډینګ نه دي هغه د پخال په نه باندې کړي ته پکې پروت یې او تګ یا چې دغه خلک دغه دشمګر ته په خلاف نه او اوس نه چګای او پالیسی و نه جاری سو پالیسی و تاسو په لا جاری سو ته هم ترکیاتی چارو نه دي پچار هم په خپل خو را بلې په خپل وطن باندې د مو د دغه خلک نه پورا ژوند پچار دی مو ته هیڅ داسې نه دي پچار نه سوندو نه ورکو نن دای دای چې مو په وزیرستان کښې رشوتینه پولیټیکل انتظامیه بند کړي دي په ګډینه باندې خو د بیرمله په ګډ باندې څوک رشوت وخلي د انګورا دې په ګډ باندې څوک رشوت وخلي هغه مونږ ته پولیټیکلي سر باندې ورته چې پولیټیکلي یې نه وخلي خو د توچکي ما افسیدو هغه افسیپولیټ چې تقریبا د اتیا نه د یوه کرور په ځای پنځ وړه بیا چیرې دریبي چا ته دریبي ته وښیه چې ته هڅې نیت روباندې کام کوې
تواس ایلیا کلو بنده کام که زو دخلی که نبیا و دراولی اینی شاید ده ای پی اس ده بچو خپل ایڈوکیت اینی شاید ای پی اس ده بچو خپل ایڈوکیت پا خپل لاسو خپل بچی سنبالاول ایڈوکیت رازه چی اوکرو تره پختنا ده بچی پا حقلا سب تاثرات لری ملگرو چی فضل ایڈوکیت بسم الله الرحمن الرحیم راغلی پختنو گلالو کشرانو مشرانو السلام علیکم د پختون تحفظ مومن په برکت نن ما ټانک هم وکتو د دې ټانک پختانه مې هم وکتل زه تاسو ته په دواړو لاسو سلام کوم په پښتو کې نه اردو کې خبره ځکه کوم چې دا ستاسو آواز بین الاقوام ته بیرونی دنیا ته هم ورسیږي ایک سال پہلے جب نقیب محسود کو قتل کیا بعد میں دھرنا جاری تھا اس ہمارے باجوا نے آ کے گارنٹی دی کہ بالکل ہم اس کو پیدا کریں گے اور اس کو ہم عدالت میں پیش کریں گے تو جس وقت پاکستان کے تمام ادارے راون وار کو ڈھونڈ رہے تھے تو اس کو آپ نے اپنے ڈرائنگ روم میں چھپا رکھا تھا آپ کیا سمجھتے ہو کہ یہ پختون بہت بے وقوف ہے یہ تمہاری غلطی ہے باجوا غفور ہے یہ تمہاری بھی غلطی ہے ہم یہ سمجھتے ہیں ہمیں یہ پتہ ہے اس کو کس نے چھپایا تھا پھر کس طریقے سے آپ نے اس کو وی آئی پی پروٹوکول دے کر عدالت میں اور عدالت بھی بابا رحمت کی جس پر میں لعنت بھیجتا ہوں کیونکہ اس بابا کو تو سارے ڈرامے نظر آ رہے ہیں لیکن پختونوں کا خون نظر نہیں آ رہا بابا سارے ڈرامے کر رہا ہے بس ایک کام نہیں کر رہا وہ ہے انصاف کا تو جس طریقے سے اس کو پھر پیش کیا گیا ساری قوم نے ساری دنیا نے دیکھا ایک طرف تو راؤ انوار ہے وہ تمہارا بندہ تھا دوسری طرف پہ ہمارے پختون دھرتی کا ایک جوان ایک سپوت ایس پی طاہر داور شہید جس کو آپ نے پھر ڈرامہ کر کے بڑی بے دردی سے قتل کیا کیونکہ اس کو اپنے پختون قوم کے ساتھ ہمدردی تھی تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم تمہارے اس ڈرامے کو نہیں سمجھتے پھر کس طریقے سے تم نے کوشش کی کہ اس کی جو شہادت ہے اس کی فیملی کو کس طرح خاموش کراؤ اس کو کس طرح ڈراؤ اور دھمکاؤ ہم پختون قوم ہیں ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تم تو بے غیرت ہو تم تو ہمیں قانون اور انصاف دیے بغیر ہمیں مار رہے ہو تم تو ہمیں عدالت میں لے کے نہیں جاتے ہو ہمارے ساتھ قانون اور آئین کے مطابق سلوک نہیں کرتے ہو لیکن ہم غیور قوم ہے ہم پختون قوم ہے ہم تمہارا مقدمہ ابھی اپنے پختون قوم کے آگے رکھا ہوا ہے ہم تمہارے کردار کو اپنے پختون روایت کے مطابق اپنی پختون قوم کے آگے رکھے ہوئے ہیں ہم تمہارے کردار کی تمہاری کہانی تمہارا مقدمہ اس قوم کے آگے پیش کر رہے ہیں جس طرح تم پختونوں کے سروں کے ساتھ فٹ بال کھیلتے رہے ہو جس طرح تم نے پختون جوانوں کے گلے میں رسیاں ڈال کے اس کو کھینچا ہے جس طرح تم نے پختون جوانوں کو پاؤں سے پکڑ کر ان کی لاشوں کی بے حرمتی کی ہے اس کا دنیا گواہ ہے